فرانسیسی حکومت، فرانسیسی صدر، فرانسیسی صدر، فرانس کا جو یار ہے، فرانس کا جو یار ہے، فرانس کا جو یار ہے، نسلم ونسلم علی رسوله الکریم. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، صدق اللہ مولانا العظیم. ہزار ہزار عالم درستا کے ہر آن محبوبہ، لگے لگے کڑم ش نصیب میں دا ایمان محبوبہ. دا کائنات جم نظر رے کمی روح نکڑے رب، فہر نفس قسم پر رب تان قربان محبوبہ. ازل تر ابد ہر دم دا رب دا علم پشمار، ود تکرار فڈیر تعظیم دا حق بیان محبوبہ. شوق و محبت سر اٹول دوستان درو شریف ہوئے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لکا. دا ٹولن اول جسٹیج باندھی یا پینڈال کے زمان سمر علماء کرام، مشایخ عزوام لریون از دین راغلی دا حضور، غلامان و شقان سمر جلوہ فروز دی ٹولت پجمع باندھی. السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. او تاسو ٹولو تا سلام عقیدت پیش کوما، یو یو قدم تا مو پلکن سلامون پیش کوما. چی بدے پور فتن دور کے، او بیا بدے مصروف اشپو رزو کے، دخفل کریم آقا دا آمد و تشریف او ریپ خوشالے کے، او بیا دا حضور علیہ السلام دا عزت و دا ناموس پا مسئلہ کے، دخفل کورون و نراوت اے، او دمرا لرے لرے سفرون موکڑا. سما یقین دے چی دا مدینی جانان بدربان نظر کرم کے، او ضرور بدربان کئی انشاءاللہ عز و جل. حضور مبارک میں سپٹنے دی مدنی جانان فرمائی، دنیا ما تفا مثل دا ورغوی دا، زد دنیا گڑ گڑ تا دا سے گورما، لکا زچی دا لاس ورغوی مبارک تا گورما. زد تقریر نکو ما صرف تیرے سلور منٹ کی او پیغام در کو ما. علماء کرام و دیر خیستہ بیانات مخی کڑی دی، او زمونگا دل از دین از دی علاقو ملگری دیر وقتی راغلی دی. اللہ جل جلالہ دی دا ٹول و حاضری خلازیم بارگاہ کی قبول و منظور و گرزائے. ننننے ورز زمونگا استاسو دا پارا عظیم دا خوشالے ورز دا، چھے دا نعمتن و سردار نعمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حقی دنیا تا تشریف اوری فرمائلے دا. زمونگا سمرہ صاحبان چھے، زمونگ صاحبزادگان یا سمرہ زمونگا مشاران، اگر جس سمرہ لاندی دی ملگرو تو زمان التماس دے چاگی تلار ورکے دلتے راولے چسٹیج باندے اگوی ادری گی چسٹیج باندے کلا حضور علیہ السلام غلامان والانوی نداد اٹول دا پارے او تسلی را او یو پیغام دے حقی گستاخانو دا او دا حقی حمایتیانو دا چکا چرت دا حضور علیہ السلام پشان کے ستاسو گستاخے او بیادبے دا غ نرازے او پکلارا باندھے نرازے او ستاسو سر قانون دا گھرے چیئر مونگے نشو منکولے دا پران صدر ہوئے نمونگا ویو کتے نشو منکولے مونگ سر قانون پروتے چی مونگ سب پا نبیین فتلو خو من سب پا نبیین فتلو اوئے من سب پا نبیین فتلو چاچی دا حضور پا شان کی گستاخے اکڑا دا دا سزا پلن ندا دا دا بری لیف نمیلاوی گی دا دا بلارے نکولاوی گی بلکہ دا حقا یو سزا دا چی گستاخی رسول کی ایک ہی سزا سردن سے جدا سردن سے جدا جواب پرانستا دا سو ورکوئے سم جواب ورکوئے دا سو نپور تکے سم جواب گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سردن سے جدا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سردن سے جدا دن مومنانو مسلمانانو پچھرتا یو طرف تا موتا دا حضور علیہ السلام دنیا تا دا تشریف اورے پا خوشالے کراوتیو نپل طرف تا دا مسلمانانو زڑن نن پارا پارا دی چا پران ظالمانو یو دمر لوی جسارت کرے او دمرا دا ظلم انتہائی کرے دا چہ زمان استاد خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گستاخان خاکے داغوی پا سرکاری امانتونو ناز بلندی کری دی او دا افسوس خبر دا چہ دا پا تاریخ کی دمرا ظلم پاول ظلم
کولو شو چې یو کس نه دو کس نه یو تنظیم نه بلکې هغه په سرکاري سطح باندې زما استاد پیغمبر گستاخانه خاکه هغه په دیوانونو هغه په سرکاري عمارتونو راځوړندې کړې دي ګوره چې د مسلمان په مخ څپېړه ورکوي چې مسلمانانو موږ در سره څه کوو او تاسو زموږ سره څه کوئ موږ خو څه کوایو څنګه چې ناظم صاحب محترم مخکې وفرمایل دا په هغه ټیم کې موږ ویلو چې دا ملعونه ملی گئی خلکو ویل دا د ملانو مسله ده دا د یو تحریک مسله ده دا خو موږ په هغه ټیم کې ویلو چې کله دا ملعونه لاړه شي دا به هلته د سکرین د ټي وي په سکرین نیغه نیغه کوي او وایي به چې سم چللې هغه شان ته وشو هلته د پران سلر په سوپه باندې کېلوله او ورته وی ایوارډ او انعام دله درکوم په دې وجه چې تا د مسلمانانو پیغمبر ته کنځلې کړې دي ما ته جواب راکړې چې په هغه ورځ باندې د پاکستان حکومت دې له پانسي ورکړی وې ما ته جواب راکا د پراس دومره طاقت وو چې نن دومره لوی ظلم کړی زما پرب قسم دوی بنن پکا کس ترگم دی مسئلے تنو کتلی دلتا دے سالمانو غطاری اکڑا مرعون وطا حوال اکڑا او اسان بانے وطا حوال اکڑا او سلویق سر علمائی دا غیب و جو جیلونو توا چولا چی دا مسئلہ مچے ہوئے او آگے مرعون تے بہن ہوئے چی آسیا مرعون زمان خور را زمان اس پتا پوستو کئے لہذا زمان نن دمرا پا دے زرگونو عشقانو دارا تک دا دا ٹولو نن مطالبہ دا او پرزور مطالبه ده د حکومت وخت نه چې اول خو ولې داسې جواب ورکړي کم جواب چې صلاح الدین ایوبی داسې جواب ولا ورکړي چې صلاح الدین ایوبی فورنوس جرنیل سر دمره وې د مسلمانانو قافله ونیو وې په هغه چا چې په چم ایمان راوړل هغه ته आवाज وکړي چې خلاصم کرانا دو کالا صلاح الدین ایوبی بستره ته ډډه نه درکولې چې خوب به ورغه خیمه ته به کم بار ستر ولاړ وا هغه ته به ادرې نو په ولاړ به ستر کې پټ کړې او فرمایل به یا الله مر خو یو ځلې ده خو دا هغه پورې را ل مرګ مراولې تر سوچې مې دا ګستاخ کفر کردار ته نه رسولې او چې کله بیا مون ته معزز مردار کو سر ته پرې کو وزیرانو فوجانو ته وی سر والے په دلارو کو سو کې وګرځوي اعلان وکړي چې بل مجرم د دفار ما پښتنه او د پیغمبر د ګستاخ دفار ما پی نشتره نشتره د ګستاخ دفار ما پی وګ د چانه ګلو کو چې زما د مرکو کمران ملعونان ګستاخان خپل ورته لیږي هم ګله د چانه وکړو لہذا زمونږ ولنه مطالبه لاله چې आवाज دی ورل ورکی جواب دی ورل ورکی کم چې صلاح الدین ایوبی ور کړو او هغه جواب زمونږ مطالبه ده چې جواب دی ورکی چې دا مسائل دا ټینګونه دا مونږ په ودونو کې دا پټاخو وانتي د ډزولو نه پاره نه دي ساتلې دا مونږ د حضور د عزت او د ناموس د تعبوس د پاره ساتلې غلامی رسول میں موت بے قبول نارے لگے دا غلامان بستا سمخی تا انشاءاللہ دا غوی گولو تا ولاری انشاءاللہ رسول اللہ محمد مصطفیٰ در تو گو رہے کون دیتا ہے دینے کو مو چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی